السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو محترم لدبي څخه پوښتنه کړې ده چې دغه بعضي ځوانان ملګري دلته د شپې چکه کوي. نو ما ورته وویل چې دا چکه ما کوي، وای نو موږ څه وکړو؟ له غیبت مو ځان پر راګرځولی دي، نو سرکشینو نو یو به په بل کې غږیر شو. نو زه هم دا خو ناروا ده. نو دې راته وایي موږ تر اوسه له مناسق نه دي اورېدلي. محترم الله دې رحم وکړي، الله دې فضل وکړي. موږ خو اوس وخت کم وخت چې موږ ولرو هغه موږ په لهو لعب کې تېروو، او الله جل جلاله د عبادت لپاره پیدا کړي یو. بسم الله الرحمن الرحیم. الله جل جلاله راته وایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، پیرو انسان مې د عبادت لپاره پیدا کړي دي. خو نن موږ هغه خپل ژوند هغه خپله ځواني هغه په لهو لعب کې تېروو، دغه چکه کول، ورکې کول، کرمبوټ کول، دا لهو لعب دی. دا که وخت د سړي څخه وسي صغیره ګناه ده، او که دوام پر کوي بیا کبیره ګناه ده، ځکه هر هغه صغیره ګناه چې هله دوام سي هغه بیا کبیره ګناه ګرځي. کبیره ګناه هغه ده چې الله جل جلاله پر هغه باندې عذاب سړي ته ورکوي. نو هر هغه څوک چې غافل سي د الله له رحمته ووتي. نو ته چې په چکه باندې اخته سولې، نو د الله له ذکره غافل سوې، له عبادته غافل سوې، او په ورځ قیامت الله جل جلاله د درو شانو پوښتنه کوي. د انسان څخه د عمر پوښتنه کوي، وایي تا ته ما عمر درکړی و، صحت مې درکړی و، ژوند مې درکړی و، شپه ورځ در باندې راتله، په دې کښې تا زما بندګي څونه کړې ده؟ د الله بندگی خو موږ نه کوو، موږ خو د شیطان متابعت کوو، د شیطان پیروي کوو، شیطان خوشحاله کوو. د ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فاتقوا شهر رمضان، ځانونه وساتئ له نارواو څخه په د رمضان په میاشت کې. فان الحسنات تضاعف فيه، نیکۍ په دغه میاشت کې ډیریږي. یو وار چې سبحان الله ووایي الله جل جلاله په زر سبحان الله در بدلوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي وکذلک سیئات، دغه رنګه ګناهونه هم کې ډیریږي. که د روژې څخه سیوا زر شپې چکه وکړي، او په روژه کې یوه شپه چکه وکړي، دا په ګناه کې سره برابر دي. له بده مرغه د پښتنو په جامعه او په ماحول کې چې دا بازارو تر ووځي په دا روژه کې، د دوکانو مخ ته ظالمانو شان اوار کړي، په چکه باندې ناسې چکه کوي. هغه ورځ مېلمانه ول، نانوایي سمې ډوډۍ راخسته، مولي صاحب ته مال ورسه، دا ډوډۍ راواخ. بیا زه پسې سروش واسومه، څلور نفره دي په چکه باندې ناست، یو داسې طبیعت برابر دی خدای لکه د جنت چې دی رچې ورباندې سوی. د خدای په لحاظ محترمین او مسلمانان، یاست رحمت میاشت، دا چکه ما کوي څه وکړو؟ مولي صاحب شپه دغې نه تېرېږي، خوب راځي. نو شپه په چکه، ورځ په خوب. بیا نو وایي خدای به مو کې وبخشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي هلاک دي سي هغه څوک، او هلاک دي هغه څوک چې د رمضان میاشت تر باندې راسي دی ونه بخښل سي. نو دا چې د شپې چکه کوي د ورځې بیده، نو دغه الله بخښي، الله خو دې پر یو څه بخښي چې عبادت ورته وکړي. نو محترمینو، دا چکې پرېږدي، د خدای په خاطر، د خپل قبر په خاطر یې پرېږدي. دیوبندي مولوي صاحب خو چې له تراویح لمانځه څخه راپارېغه سي، بیا په دغه دیني خدمت اخته دي اخته دي، اوس یې دوه درې واره غږ را وکړي، وایي راسي پیشلمۍ دي، ډوډۍ تیاره ده، مال ته یې خوري. کله پیشلمۍ نه وکړم، خالي اوبه وڅښم، په مسایلو اخته یم، کله نور ولاړ شم. نو زه خو د په عبادت کې اخته یم، تاسو ما ته هېڅ توان نسي رسولی، خو د رسول الله امت یاست، په دوزخ مې نه ربلېږي. پر ځان رحم وکړي. ځوانانو هغه قبر ته ورځي، تاسو یو هدیرې ته د شپې ورسئ، په دغه هدیره کې تاسې یو ګانټه وخت تېرولی سئ که نسئ تېرولی؟ دا ستاسو هغه آخري کور دی چې بیا به کلونه کلونه په دغه کور کې پروت یې، خو لیکن ته اوس یوه ګانټه نسئ کې تېرولی. ای ځوانه، چې ته په روژه کې چکه کوې، ته یو هدیرې ته ورسه، د قبر سر ته ودرېږه، دا احساس او دا سوچ درسره وکړه چې ما ته دلته چیش ګټه کوي.
دا قبر ته چې زه راسم چې له چی سره راسم کوم اعمال چې دلته راوړم بیا به ماته ګټه کوي. ماته ته فکر وکړه، دا ستا په فکر کې به چکه راوګرځېږي چې چکه دلته ګټه درته کوي، او که به ورکې دلته ګټه درته وکړي، او که به غفلت دلته ګټه درته وکړي. نه، هیڅکله دا سوچ نه درته راګرځي، بلکې هلته به ده دا فکر کوي چې د الله له بندګۍ د الله له اطاعته ما سوا دلته په دې خاوره کې ماته هیڅ شی ګټه نه کوي. نو هغه څه وکړه چې قبر ته ګټه رسوي. او دا چې دا خبره کوي وایي زه له غیبته ځان راګرځوم، دا څومره بې غیرتي ده، دا څومره ضعف د ایمان دی، څومره کمزوري مسلمانۍ ده چې له ګناه څخه په ګناه ځان راګرځوم، له ګناه څخه باید په عبادت موږ ځان راوګرځوو. په غیبت اخته کېږي، ورسه قرآن عظیم شان درواخله، تلاوت قرآن عظیم شان شروع په غیبت هم مخته کېږي، په غیبت اخته کېږي، ولاړ سه بیده سه ښه ارام وکړه. د شپې خوب ته مې په خدای سترګې وختلې چې دا واټساپ مسیجانه وای ښه بېغامه بیده وای، اوس په واټساپ اخته. زموږ خوب ته سترګې وختلې، د خوب ارمان لرو، تاسې ته خوب در رسېږي په چکه او په کرمبوډو په ورکو فلمو باندې، هغه خوب ضایع کوي، مه کوئ ځوانان، د الله په خاطر. په قبر کې به بیا دا زما خبرې سترګو ته داسې درته تېرېږي، خو هلته بیا پښیمانتیا ګټه نه کوي، هلته افسوس ګټه نه کوي. اوس پښیمانه سي، دغه د چکې وخت قرآن ته ورکړي. که مو قرآن نه وي زده، اودس وکړه، نفلونه وکړه، که د نفلونه په وس نه وي پرته سپي درواخه لا اله الا الله وایه، دا کلمه خو د هر مؤمن زده ده. که د هغه هم په وس نه وي پره ښه توس هوا کړه، په دا دوبوی کې خو نو ښه ایرکنډیشن لګېږي دلته، خو نو اوس ګرمي ده، ما د خوله کړې ده دننه په خونه کې ناست یم، د باندې بیا چې د موبایل رڼا دا پتړانو دا خزندې ووینه ګرد پر ازغلې لوامه په خونه کې ورته ناست یم، مسیجان جواب ومه نو تې ته خو ښه اسیانې لګېږي محترمه، ښه ورته پرېوزه، مازغه به دې هم ارام وي، سکون مازغه به دې هم ارام وي، بدن به دې هم په سکون کې وي. ښه پیشلمې ته را کښېنه، ښه ډوډۍ وخوره، بس سهار لمونځ پسې وکړه، مه کوئ محترمینو، ځان هلاکت ته مه ور اچوئ الله په خاطر باندې. أحاديث شهر رمضان في فضل صيامه وقيامه، دا ابن عساكر صبحا تنزل تلويشت أو تشبر تلويشت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.